فقط همدا را سره ومنه. ته هیڅ کله هم بایلونکی نه یې، هیڅ کله هم بې ارزښته نه یې. یوازې همدا ته یې چې دا نړۍ آباده ده. له همدغې شېبې ځان ته په ځانګړي فکر وګوره. پوهېږې ته په دې نړۍ کې تر ټولو مهم کس یې. داسې یو څوک چې پر طبیعت 100% حق لري او چاپېریال هم ستا لپاره غوړېدلی. نو له هوا خوند واخله، ښې ډېرې اوبه وڅښه، ژوره مینه وکړه، وخانده او د خدای له شتونه اعظمي ګټه پورته کړه. له ځان سره کښېنه او دا ووایه خدای څومره عالي شخصیت راکړی. زه هیڅ ناروغي نه لرم، د بهترینې څېرې څښتن یم. زما فکر، خبرې او چلند له نورو ټولو مخلوقاتو جلا دي. ښه چې دومره مهم کس یې، نو دا ستونزې له کومه سوې؟ ولې نارامه یې؟ ولې زړه خورې؟ ولې ویرېږې؟ تا ته وایم زما ځواب راکړه. همداسې غلی مه پاتې کېږه، ذهن په کار واچوه. زه همدا اوس له تا ځواب غواړم او ان تر 3 پورې درته حساب کوم. 1 2 3. متاسفانه زما ځواب دې رانه کړ. راپاسه، د نورو د پوښتنو ځواب په تا پورې اړه نه لري. خو ته کې تنها خپل ځان سره جګړه وکړه. ذهنیت دې پاک او قوي کړه. په دې پوه شه چې تر تا بل هیڅوک تا ته بل کس نږدې نشته. هر جنجال دې په خپله حل کړه. ځان سره ملګری شه، د ځان دفاع وکړه او په ځان لګښت وکړه.